بسم الله الرحمن الرحیم تیر روز من فارم کې کارو کوم څنګه چې فارم موږ جوړول شو دمر کارم کړو راز نور کار پکې کو کله چې رائټ کلیک کو دا غو نور سره شو ډیزاین ویو تا ډیزاین ویو کې یا البته دا فارم موږ جوړ کړو رائټ کلیک هیر ډیزاین ویو ډیزاین ویو نور سره فار ایگزامپل تاسو کولای شئ ته نور سره کانټیکټس وغیرہ دلته ایډ کړئ دی پاړه لکه ګورې زراعظم دلته دی ټیبل ته رائټ کلیک کوم ډیزاین ویو ته راځم ټیبل کې څه پکاريږي فون نمبر د دې شاګرد نشته دی فون نمبر به پکاريږي ما سره ان آلسو د دې ایمیل نشته دی د دې کس ایمیل پکار دی بل د دې فار ایگزامپل بلډ ګروپ صحیح ده یا دا عمر څه پکار دی ما سره ایمیل اوس ګوري کنټرول ڈبلیو یس رائټ کلیک د مائنټری فارم باندې وکړو ډیزاین ویو ته براشي لومړی زراعظم دلته فار ایگزامپل د دې نو کاپی علم کنټرول نه سو کنټرول سره دی خو موف کای ته سره یا انتخاب کې کنټرول سی کنټرول وی یو جی پرسه دی نو کاپی واه زدار تر راکوي او ځا شل تر راغي زراعظم یو لیبل اخلم یو ټیکس لیبل اخلم دلته په لیبل کې سلیکم زو زلیکم فار ایگزامپل کنټاکټ سلیکم کنټاکټ چې دلته د سټوډنټ لپاره سره شي مونږ ته کنټاکټ پاره انفورمیشن راشي د هغه فون نمبر شو دا غی ایمیل شو وغیرہ څنګه به کار کوي تاسو فار ایگزامپل کنټاکټ دی ولیکلو لمړی راځم فون نمبر په کار دی دا فون نمبر هغه ځنه راوخته ته دې رخې سره واخله دا فون نمبر ان آلسو بل چې کوم دی موږ سره هغه ایمیل په کاری کې دا ایمیل راوخته دې ځنه دلته راکا لیکونی سا دا ایمیل دلته راکا دې طریقې سره چې لیکل تر اوره دا ایمیل بل تر شي کوم ایمیل سایز زیات دې کبا زیات په کولی کې دا ځنه کومول شي طریقې سره دا ایمیل دې کم کړه اوس ګوري بل چې کوم دی موږ سره د دې فوټو په کاری کې عکس نو دا پکچر راوخه دې ځکه ورته مې پکچر راکا دا سې سې څنګه کا دا ډیلیټ کا دا ختم کا پکچر باندې کلیک وکړه پکچر دلته راکا فور ایگزامپل دا انتخاب کو او غنور سره دا ډیلیټ کا دا انتخاب کو فور ایگزامپل دا پکچر دې ځکه په کاری کې دې سټوډنټ کاری دې ځکه دا پکچر دلته راکا دا سې اوس دا پکچر دې ځکه واخه سې طریقې سره دې نو ورستا زرا زم دلته فور ایگزامپل بل چې کوم دې ما سره د دې نور انفورمیشن په کاری کې بس راوړ اوس دلته بٹنز په کاری چې ریکارډنبل ریکارډ ته واړم مخکې لاټ شم روس لاټ شم څنګه بکې را به شي ډیزاین تا په ډیزاین کې موږ سره بٹن دی کاری ته سره بٹن دا بٹن برا واخلی فور ایگزامپل دا بٹن ورته دلته ډرا کوي طریقې سره دا چې کله ډرا کا کلیک چې پرې دی تا ته به کمانډ بٹن وزټ راخلاش په دې کې لمړی ریکارډ نیویګیشن دی ریکارډ نیویګیشن کې تاسو کولای شئ لمړی ورته هم ګو ټو فرست ریکارډ کله چې دلته کلیک وکړم ما اول ریکارډ ته ولېګا چیرته مې ولېګا اول ریکارډ نیکسټ کا دا بٹن دا سره څنګه ښکار شي دا چې د پکچر په شکل ښکار شي او کنا په کې درته ولې کې چې نیکسټ فرست ریکارډ ورته هم نه دا چې پکچر دار پکچر د سره فرست ریکارډ پکچر دی ورته هم پکچر په شکل کې ښکار شي نیکسټ کا او فینش کا دا بٹن ما سره ته جوړ شو که بیا راشم بل بٹن راوا کوم چې نه ډرا کوم دلته فور ایگزامپل بیا راشم ریکارډ نیویګیشن ته ورته هم ګو ټو نیکسټ ریکارډ پریویوز ریکارډ کله چې دې باندې کلیک کوم ماشا تینی ریکارډ ته لیږه اول ریکارډ دویم ریکارډ کې لاړم کلیک چکم اول ته ملیږي نیکسټ کدا چې کوم شکل کې ښکارا شي د پکچر نیکسټ او فینش دا موږ سره بل بٹن شو ته بیا راشي فور ایگزامپل بٹن ته دلته بل بٹن جوړه کې طریقې سره او بیا راځم ورته وایم چې ګو ټو نیکسټ ریکارډ کله چې دې باندې کلیک کوم چیرته ملیږي بل ریکارډ ته ملیږي دویم ته دریم ته وغیرہ نیکسټ کا نیکسټ او فینش بیا راځم فور ایگزامپل یو بل بٹن جوړوم دلته ورته چې کلیک مې کوم اخیری ریکارډ ته ملیږي گو ٹو لاسٹ ریکارڈ دا اوکے کا فنش کا آخری ریکارڈ تو ملے گی داس میرے داس وہ بٹن نما جوڑے پڑے اس کزراشم داسی وہ کم فار ایگزامپل آٹول انتخاب کم داسی سائز کم کم اور تو برابر کم دے طریقے سے سائز رہشی دا چی بٹن چکم دے زے کر ترا کا کائے تسرا دا بٹن دے زے کر ترا کا دے سر نس دے اور دا بلا بٹن چکم دے دا دے سر را کر دلتا داسی مطلب جی سی دا بٹن دے شکل کراش اس دا انتخاب کا اور زندہ بٹن چکم دے زے کر ترا کا داسی اوس دا سلور بٹن راغلی کدی باندې کلک کوم اخری ریکارڈ ته ملے گی کدی باندې کلک کوم اول ریکارڈ ته کدی باندې کلک کوم نیکسٹ کدی باندې پریویوز څنګه وکوي ویو باندې کلک ګور دا موږ سره تراغ اوس سوم ریکارڈ دے اول ریکارڈ اول ریکارڈ پر نور انفارمیشن نشته پکچر نشته ڈبل کلک وکا ایٹ دا راشا د پکچر چیر ته دے اور ته لاټ شټ ڈی ڈرائیو تا پر ڈی ڈرائیو کیو فولڈر دے د کرزی په نوم باندې فولڈر دا پکچر راوا خلا دے تصویر اوکے دې فون نمبر سره 078 فار ایگزامپل 6515609 دی ای میل سره فار ایگزامپل احمد@gmail.com دا دې شو دا دې ای میل اوس
دین وروسته نیکسٹ باندې کلیک کبل ریکارڈ اخری ریکارڈ ته بدلیږي لسم ریکارڈ دی کدی باندې کلیک اور ریکارڈ ته بدلیږي کیو یو بدلیږي نو دی باندې کلیک کونکس دویم ریکارڈ دریم ریکارڈ سلورم ریکارڈ پینزم شپغم و متم کاری کدی باندې کلیک شاته نه اتم وم شپغم پینزم سلورم دی ربا دی بٹن باندې پوښوي کبی راش رائٹ کلیک کی ڈیزائن ویو تراشا دیز نه ڈیزائن ویو تراشا کبی راش دا بٹن را واخلی دلته یو بٹن جوړوم دی طریقې سره فائنڈ ریکارڈ دی یو کس تغاڑے پاس آنے سر سرچ کی پیدا کی نو فائنڈ ریکارڈ بانے بکلے کو کہ نیکسٹ پکی دا سے شکل راشی دوربین گون دے او کنا ٹیکس پکی ولی کہ فائنڈ ریکارڈ اور تین دا شکل دے راشی دا شی ولی کلو وادی خستو بیا راشی دلتا نیکسٹ کا او بیا فنش کا چی فنش دکا مونگ سر دا فائنڈ دا پاری او بٹن دلتا سنگا شوا اگا جوڑا شدا سا اس کے تغاڑے کم ریکارڈ پیدا کی دیر پاس آنے سر دلتے او کلیکو کا فائنڈ ورڈ سوک پیدا کے مطلب جی ایسے اور تو ایم فائنڈ می فائنڈ می احمد پیدا کماتا نو احمد تیار موسل دشترے موجود دے فائنڈ می فواد پیدا کا فواد نشتا ہوتا سر یا آئی ڈی بانے سر چھنکے اور تیم پینزم آئی ڈی والا پیدا کا فائنڈ ایکس پینزم آئی ڈی دارے او کس راجی او اس ماہ ریکارڈ گورتے ہم سو آئی ڈی دوئی لسما ایلتا اور تولی کا لس او بیا فائنڈ ایکس کا لسم کس کے حکمت اللہ دے ایکسس کلاس کے لئے نہ بجے دومرے فیس سے خوست نہ دے پکچر نشترے پکچر بیا راوڑا ڈبل کلک ہوکا صحیح دا کم پکچر دے ایڈ تراشا دے پکچر دے پکچر بیل تراش اوکے کا موبائل نمبر اس دے مدائی موبائل نمبر دے فور ایگزامپل ای میل اس دے فور ایگزامپل ایچ ڈاٹ خان ایٹ یاہو ڈاٹ کام دے چھ شو دے ای میل شو فور ایگزامپل امدارنگ کدل تک لکھی بل ریکارڈ اخری ریکارڈ تو دی بل ریکارڈ بل کس راضی نوے کس راضی تے لکھ لے شٹ لکھی امدا اس نے کنٹرول سیمی کالن آئی ڈی اٹومیٹکلی ورک کرے یولس نیم دس دے نیم میں چکم دے فور ایگزامپل رحیم اللہ نم میں سدے رحیم اللہ کم کلاس وائی ز ڈی آئی ٹی وائی فار ایگزامپل این آر سسر ٹائم کے دولس بجے صحیح دا سمر فیس تھی دولس ذرا این آر سو ایڈریس کم زے دے ایڈریس تراشا اور تولی کا فار ایگزامپل ننگرہار دا سو تولی کنٹیکٹ نمبر فار ایگزامپل موبائل کی دایو دے منسرا ای میل چکم دے رحیم مانا آر ڈاٹ خان ایٹ یاہو ڈاٹ کام دا دی چھ شو ایٹ جی میل ڈاٹ دی ای میل شو پکچر راوڑی ڈبل کلک کا پکچر بتا اگستی دا رحیم اللہ سے شو رحیم اللہ پکچر شو دا رحیم اللہ انٹری ما سر دلتاو شو نیکسٹ بلتا لاش اس کے شاد ازیگ اور رحیم اللہ انٹری بلتا ما سر موجود دی کہ تو بیارا شی شای بس دلتا ڈیزائن بیو تا کراشی و بٹن بیا جوڑا کی دلتا بلا بٹن جوڑا دی طریقے سرا بل چکم دیا گئے تو یہ فائنڈ نیکسٹ یو بل پیدا کیا مطلب جیسے عمل تا فائنڈ کی تیار موجود ہو ریکارڈ اپریشن اڈ نیو ریکارڈ سکار کیا انہوں نے ریکارڈ اضافہ کیا بل کس راضی نوے اگر زنم کولے شیدی زنم نم پکرا شی اڈ ریکارڈ نیکسٹ کا اور فنش کا دا بٹن چیر ترا کا دا بٹن چکم دے دا دے زے کرا کا اس کا دا سرا شی دلتا کنٹرول ڈبلیو اور ویو ترا شی ڈائریکٹ دے زنا اول ریکارڈ کولا دے تواڑے انہوں نے کس را ہے انہوں اسٹوڈنٹ را ہے سنگا بغلتے رجسٹر کے اڈ ریکارڈ بانے کلک ڈائریک بتاتا ہوئی چکم تاریخ تے دا تاریخ تے فار ایگزامپل آئی ڈی دولس آٹومیٹکلی نیم سے دے ساحل کلاس ورڈ کلاس وائی سر ٹائم کے یو بجا فیس سمر دے 500 ادرس فار ایگزامپل مزار صحیح دا این آلسو کنٹیکٹ نمبر داش امنگ سرا این آلسو ای میل چکم دے ساحل ایٹ یاہو ڈاٹ کام داشو یہ طریقے سر این آلسو پکچر دکم دے ساحلہ ڈبل کلک کا پیراشا اٹ تھا ساحل پکچر چکم دے اغدا یو دے اوپن نکلا پکچر بم کر دیا ساحل ایٹ ایڈ نیو ریکارڈ بل ریکارڈ ولی کلتا بل کس راضی بل کس راضی کہ بیارا شی ڈیزائن بھی تھا بیارا شی ڈیزائن یو بٹن راو اخلی دا بٹن اور تم دلتا جوڑا کئی طریقے سرا ریکارڈ اپریشن کے بل چکم دیا گئے تو ڈیلیٹ ریکارڈ یو ریکارڈ تو ڈیلیٹ کے یو اسٹوڈنٹ واڑ اخبل ڈیٹا بیس نے روبا سے ڈیلیٹ نیکسٹ تراشا دلتا نوم اور کے ڈیلیٹ ریکارڈ نیکسٹ ٹک آف فنش کا باس وہ تو ڈیلیٹ ریکارڈ کو مانے بٹن دلتا سنگا شوا اچھے کم دے برابر اس جوڑا شوا تاسو غواړی چې ریکارڈ ڈیلیٹ کړئ تا کلک کړئ ڈیلیٹ کیږي ویو تراشا فار ایگزامپل زراځم دلتا وایم چې آئی ڈی دې سو دا لبړې فائنڈ تراځم هغه پینځم آئی ڈی می دا پینځم آئی ڈی کې سو دا جاوید دې دا جاوید ڈیلیٹ کول غواړم ڈیلیٹ ریکارڈ یو ار اباوت ٹو ڈیلیٹ ون ریکارڈ دا ڈیلیٹ کې ورته مې یس نو جاوید چې کوم دې څنګه شو هغه ولاړ په خپل مخه ڈیلیٹ شو ماس کته بیا راشي ډیزاین ویو تا بیا راشي بٹن تا یو بل بٹن دلته جوړه کې طریقې سره بیا راشي ریکارڈ اپریشن تا ڈپلیکیٹ ریکارڈ اگر کاپی درتا درکئی پرنٹ ریکارڈ ریکارڈ چاپ کے وغیرہ دونوں بٹن کے میں چلا سب اور اس میں کہا